Hello and welcome to Pashto Maths. په دې لیکچر کې به موږ exercise 1.3 question number 6 solve کوو. Question number 6 دی چې if A is equal to this matrix and B is equal to this matrix. دوه matrix یې موږ راکړي دي matrix A او matrix B. بیا وایي چې then find matrix X. موږ له X find کول دي such that 2A is equal to 2a plus 3x is equal to 5b. دا یو equation موږ له راکړ دی موږ ته وی چې د دې په مدد سره x find کړئ. صحیح ده میټرکس A او B موږ له راکړ دي. نو دا اوس موږ ګورو چې دا به اوس موږ څنګه سالو کوو. ډېر ایزی میتھډ دی لا پاسه موږ دغه شانتي کې کوېسچن سالو کړي دي. دا موږ له equation راکړی دی 2a plus 3x is equal to 5b. صحیح ده دا equation دی موږ له x find کول دي. ټولو کې اول به موږ څه چلو کو چې موږ به دا equation simplify کو، یعنی یو طرف ته به موږ x یوازې کو او نور چې کوم elements دي هغه به موږ بل سایډ ته بوزو. دا به موږ سره راشي 3x is equal to 5b minus 2a. 2a چې کوم دی موږ دې طرف نه دې طرف ته بوته، نو دې اړه ته پلس کېده ا طرف ته به ماینس شي. اوس به موږ اوس به موږ ویلیوز فایند پوټ کو دې کې. ویلیوز چې موږ پوټ کو موږ سره به راشي 3x is equal to 5b. b په ځای به موږ میټرکس b ولیکو. میټرکس B دی 8 0 4 minus 2 3 6 minus 2a په ځای به موږ میټرکس A ولیکو 2 minus 2 4 2 minus 5 1. دا ویلیوز موږ پوټ کړل په دې equation کې. اوس به دا موږ سالف کو. نور ریل نمبر 5 به موږ میټرکس سره ملټیپلای کو. کله چې موږ یو ریل نمبر یو میټرکس سره ملټیپلای کو نو هغه ریل نمبر به د هغې میټرکس هر یو الیمنٹ سره انډیویژولی ملټیپلای کیږي. نو دا به شي 5 into 8 40 5 into 0 0 5 into 4 20 5 into 2 minus 10 15 30. صحیح شو. اوس به دغه شانتي کې به مونږ ریل نمبر 2 چې کوم دی هغه به مونږ دې میټرکس سره ملټیپلای کو. دا به مونږ سره راشي 4 minus 4 8 4 minus 10 2. دا موږ سره 2b راغی. اوس به موږ ملټیپلیکیشن وکړو د دې دواړو. ملټیپلیکیشن سبټریکشن به وکړو د دې دواړو. سبټریکشن به څنګه کیږي چې دواړو میټریسز چې کوم کرسپانډنټ الیمنٹ دي یو بل هغه به یو بل نه سبټریکټ شي. یعنی دلته چې کوم فرست الیمنٹ دی هغې نه به د دې میټرکس فرست الیمنٹ سپریټ کیږي، سیکنډ الیمنٹ نه به سیکنډ الیمنٹ سپریټ کیږي. دغه شانتي کې ټول. نو ګورو موږ 40 minus 4 36 0 minus into minus plus 4 نه به راشي 4 20 minus 8 12 minus 10 minus 4 minus 14 15 minus into minus plus 10 15 plus 10 25 30 minus 2 28. دا موږ سره څه شی فایند شو؟ دا موږ سره فایند شو 3x. موږ له فایند کول څه دي؟ موږ له فایند کول دي صرف x
نو دې ځای نه به موږ 3 به ختم کو. 3 به موږ دې ځای نه ختمو. 3 ختمولو دپاره موږ له څه چل کول دي چې موږ به 3 به ډیوایډ کو دواړو طرف ته. نو دواړو طرف ته چې موږ 3 ډیوایډ کو، ډیوایډینګ both side by 3 موږ سره به څه چلو شي چې موږ سره دې ځای نه به 3 به ختم شي. ولې چې 3 سره ملټیپلای شي ډیوایډ شي 1 پاتې شي is equal to 1/3. 36 4 12 اوس 1/3 چې کوم دی هغه به دننه هر یو الیمنټ سره انډیویژولي ملټیپلای کیږي یا هر یو الیمنټ سره به 3 ډیوایډ کیږي. نو موږ سره به څه راشي 36/3 12 4/3 12/3 4 minus 14/3 25/3 28/3 دا موږ سره څه شیز راغی؟ دا موږ سره راغی میټرکس ایکس. دا انسر فایند کړه. ایکسرسایز 1.3 کوېسچن نمبر 6 موږ له دوه میټرکس راکړي وو، میټرکس A او B، او موږ له ایکس فایند کول وو د ایکویژن نه. دا یو ایکویژن یې موږ له راکړی وو، د دې موږ له ایکس فایند کولو. ایکس فایند کول له موږ ایکس موږ یو طرف ته که او باقي چې کوم الیمنټس وو هغه ټرمز وو هغه موږ بل طرف ته کړل. بیا موږ په دې ایکویژن کې ویلیوز پوټ کړل د میټرکس بی او ای. بیا هغه موږ سالف کړل. سالف کېدو نه بعد دې ځای کې موږ سره 3x راغی. 3x بیا موږ ایکس موږ یوازې که ولې چې موږ له ایکس فایند کولو. نو 3 چې کوم دی هغه دواړو طرف ته ډیوایډ شه. ډیویژن نه بعد موږ سره دا میټرکس ایکس راغی. دا موږ سره انسر فایند شه دی.